سلامونه. د 2023 کال په 19 کرکټ نړیوال جام سالیو په ترڅ کې نن نیوزیلند دویمه بریا ترلاسه کړه او په دې سره د روان نړیوال جام د 10 لوبډلو په قطار کې لومړی مقام ونیوه. سر په سر دویمه لوبه خپله کړه، 4 امتیازونه لري. دغه لوبډلې یو ځل بیا نن وښوده چې دوی په سوپرسټارانو یا د یو لوبغاړي په لوبې باندې تکیه نه لري. د دوی هر لوبغاړي ته چې موقع برابره شي د خپل لوبډلې په ګټه په بالینګ، بیټینګ او ان په فیلډینګ کې د لوبډلې بریا کې رول لوبوي. یوازې 3 لوبغاړو نن د هالند په وړاندې د مسلې جوړې کړې، خو بیا هم نیوزیلنډۍ لوبډلې 322 منډې جوړې کړې. ځواب کې د هالند لوبډلې لوبه یو ځل بیا بهترینه وه، که څه هم دوی هدف ته ونه رسېدل، خو 223 منډې جوړې کړې او د 99 منډو په توپیر یې ماتې وخوړه. بالینګ کې دا ځل میچ هنري 3 وکټې ترلاسه کړې، خو سوپرسټار لیفټ هینډر یا لیفټ آرم سپینر میچل سینټنرو چې 15 وکټې ترلاسه کړې او هالنډۍ لوبډله له مات سره مخ کړه. په دې سره هالند له افغانستان وروسته که څه هم د 2 لوبو وروسته دومره ښه رن ریټ نه لري، خو بیا هم دواړو لوبو کې دوی له 200 څخه زیاتې منډې جوړې کړې. تر اوسه افغانستان یوازینۍ لوبډله ده چې په دغه ټورنمنټ کې تر ټولو کمې 156 منډې جوړې کړې دي، خو بیا هم افغانستان راتلونکې لوبه له هندوستان سره د اکتوبر په 11 نیټه ترسره کیږي چې د دغه ریکارډ د ښه کولو او ان د بریا خپلولو چانسونه له ځان سره لري.